دا میټای هم نه ده، دا آیس کریم هم نه دی، خو دا ښه یخ هم دی او ښه مزیدار هم دی چې تاسو یې کله خورئ ستاسو به بس کولو ته زړه نه کېږي. دا دومره کریمي دی او د دې چې کوم دا رنګ دی که نه دا به هم نه خرابېږي. دا به دومره ښایسته کلر کې او ښایسته دغه کې جوړ شي چې ته دعوت وي، کور والا له جوړوئ، ځان له جوړوئ، ښه ښکلی جوړ کړئ او ښه مزه ترې نه واخلئ. فرسټ به د دې چې کوم کار دی هغه دی جیلی جوړول. اکثر خلک وایي چې موږ نه جیلی سمه نه جوړېږي. تاسو پکې د اوبو مقدار زیات کړئ. ګرمې اوبه به واخلئ لکه په پتیله کې ګرمې کوي، بیا هغې به دا نارمل کپ سي د دې په د به تاسو یو کپ اوبه پکې اچوئ او یو پیکټ جیلی به پکې اچوئ. جیلی چې کوم هم وي تاسو سره د دې ډبي د شاته لیکلي چې 2 کپ اوبه پکې واچوئ، تاسو به هغې نه نیم کپ کموئ. دا ورکوټې پیالو په حساب دي لیکلي. نو دا وجه چې هغه ځنه جیلیانې چې دي خلکو نه نشي جم. ما ته 3 کلر کې ملاو شوې، ما 3 کلر کې جیلیانې واغستې. عموما 3 کلر کې راځي، خو شته یو پرپل کلر کې شته، زما په خیال امپورټډ جیلی ده. نو بس دا 3 واړه جیلیانې چې دغه شانتې جوړې کړئ. فریج نه بغیر هم دا کلکېږي او کني داسې دا سانچي اوچتې کې فریج کې کېدی 10 منټ کې به زبردسته جیلی شي رړي. او بل خوا به موږ داسې وکړو چې ما یو باول واغستو، دې کې به 3 چمچې زه جیلټین پاوډر واچوم. دا پاوډر چې دا سپینه جیلی غونته کې وي، دا پاوډر مونږ کیکونو کې استعمالوو. تاسو دې نه سکرین شاټ هم اخیستی شئ، راغوښتی شئ. دې کې یو بل پیکینګ هم شته، ضروري نه چې دا پیکینګ تاسو ته میلاو شي. او لږې شانتې اوبه دې کې واچوئ، خو 3 چمچې به ډکې اچوئ. څومره؟ 3 چمچې چې 2 کپه پی وي. او که نه تاسو پی زیات کو نو 3 کپه پی هم کو نو بیا به تاسو 4 چمچې اچوئ. دا د دې حساب دی چې دا جیلټین پاوډر پکې کم وي نو ستاسو جیلی والا چې کوم دا ډیزرټ دی دا به ماتېږي. دا یاد ساتئ. 2 کپه پی ما واغست، تقریبا نیم سیر پی راځي. دې کې ما یو ملایي پیک پوره واچولو او دې کې به موږ سره واچو کنډنس ملک. اوس به ډېر خلکو کړه دا کنډنس ملک نه چې تاسو سره نه نو تاسو د دې په ځای چینی هم پکې اچولی شئ. دا ضروري نه، ځینې خلکو هم دومره مقدار ته غټ ډبې ورچوي، هغې کې د دې 3 ګونه او دا خو ما پکې ورکوټې ډبې واچولې. ولې چې دا وي چې څومره زیات خرچه پې کوئ دومره به مزیدار. دا کنډنس ملک چې دی په 110 روپۍ دا ورکوټې ډبې میلاویږي. نو بس خپلې خوښې ته ګورئ. ما دلته کې اوسه کم به که دا پیکه نو زه به دې کې چینی واچوم. ظاهري خبره دا به پیکئ، دې کې چې 2 ډبې وې به دا نارملو. نو تاسو که ما پکې چینی واچوله نو دغه شانې تاسو پکې خالي چینی استعمالولی شئ. ملایي چې در سره د کور والا مچولی شئ، کني ډبي والا مچولی. اوس مې پکې واچول جیلټین پاوډر چې کوم موږ خوشتي کړي وو، هغه 2-3 منټو کې ښه ښکلی لږ شانتې دغه شي ریډي شي. نو دې چې وګورئ څنګه سموت کریمي ملایي دغه دی د دې ټیکسچر دی زبردست غونډه کې دا شو تیار. دلته به ډېر نه پخوئ، دونه به پخوئ چې دې کې دا جیلټین پاوډر حل شي. 1 منټ کې حل کېږي. هغې لاندې مې ګیس کو بند او جیلیانې مې والا کټ کوي. غټې کټ کوئ که ورکوټې کټ کوئ، هیڅ مسله نشته دی کې، دا تاسو باندې ده. بس جیلیانې مې والا کټ کې ټولې. او اوس چې دی کم لوښي کې چې موږ دا دغه کوو که نه هغه لوښی به ورته راواخلو. دا جیلیانې چې دي دا دومره ښایسته ښکاري که نه چې ما ته دې پورې اکثر خپله بچپن هم رایاد شي. موږ واړه پیکونو کې جیلیانې اغوستې یا ښکلی شکل راځي، شاینینګ چې کوم لوښي کې به موږ دا ډیزرټ جوړو نو هغه لوښي به ولا پیله موږ لږ شانتې ګریسي کو، مطلب معمولي غونته کې به موږ دا اویلي کو چې دا دې پورې انخلیږي نه. بیا به موږ دې کې دا جیلیانې واچو چې څومره ښایسته کلر دی که نه. دا به موږ میکس کړو. د دې میکس کول ځکه ضروري دی چې ګورې ستاسو جیلیانې چې دي به لکه دا یو ځای کې به یو کلر دي، بل ځای کې به بل کلر. دا میکس کول ځکه خامخا ضروري دی. بیا به دې کې موږ دا چې کوم دغه مونږ جوړ کړی دا پکې واچو. دا لږ نارمل یخ ښیي، ما خو پکې ګرم واچولو، خیر هیڅ خبره نشته. او چې کله ما دا پخولو دې کې زما ونیلا ایسن هیر شوی و، پکې ضرور واچوئ نیمه چمچ. زه خو به بعد کې هم طریقه وکړم. او یو ځل مې پکې واچولو، ښه مې میکس کو چې لاندې کمې جیلیانې دغه وې نو هغې دپاره ما میکس وکړي. تاسو پیله به دا دغه واچوئ، پی ورته پیله واچوئ، بیا پکې دا جیلیانې کېدی. نو وګورئ میکس مې کو او دا لږ شانتې سات کې به لږ لاندې کینی، بیا پکې لږ واچو دغه شانتې به کوو. کني یو بل لوښي کې واچوئ، بل کې ما پیله دا واچول، بیا مې پکې جیلیانې واچولې. دې ته وایي هر رنګ کار کوله. بس هغې سره به هم دغه کار وکړو. او زما دومره زیات لکه دې کلر ته زه خوشحاله وم چې زه یې اوس وخورم. باول کې واچوم، خو ځان ته مې ویل چې نه ګرمي ده، مزه به یخ کوي.
نو بس دلته کېنې دا وګورئ ټول میکس شو. ښه جیلی زیات کم د تاسو باندې ده، خو دا به خامخا ګورئ چې جیلی سره دا پی هر ځای ته لاړ شي. دې کې ما اوس واچولو ونیلا ایسن، ولې چې ما نه په یو ټایم کې دا هیر شوی و، دې سره د دې ذایقه ښایسته شي. نو زه تاسو ته دا میکس کول ځکه ضروري دی چې هر طرف ته جیلی لاندې دا پی لاړ شي. بیا ما دا فریج کې کېښو 2 غنټې لاندې پروت او 2 غنټې مې په فریزر کې کېښو. تاسو ډایرکټ هم فریزر کې ایښی شئ، دا که تاسو ټوله شپه هم فریزر کې کېږدئ دا به ووره کېږي نه، خو خامخا چې لږې ښه کلک شي یخ شي اله خوند کوي. د چاړې په کنارې باندې به ترېنه پیله دا سایډونه چې دا لږ راپیل کوي. وګورئ داسې بس، او دلته نه کار آسان شو. لوښه پې کېږدئ الټه یې کوئ او لږ ورسره ټک ټک وکړئ، ټک ټک پې وکړئ. تاسو ته ښکاري د دې بره نه شکل څومره ښایسته ښکاري. اجیلیانې پکې داسې ټولې میکس شوي دي، او داسې نه ده که نه چې د دې دا پی چې موږ جوړ کړي دا به کې لاندې نوتلي. نو دا واخلئ مزیدار بروکن گلاس جیلی شوه تیاره. دومره زبردست سویټ ډش دی که نه چې تاسو که ډېر ټایم پې نه ولګېدو، خالي فریج کې ټایم اخلي، نو خو پې هیڅ ټایم زه نه بیم چې نه لګي، ولې چې موږ چې نور سویټ ډش جوړو هغې باندې ډېر ټایم لګي، او د دې ښکلوالی څومره زیات دی. نو انشاءالله نیکسټ میلمنو ته خو به بار بار اوس دا جوړو. یو زما خپله چې کومه یو بله دغه د هغه کریمي مینګو هغه مې ډېره زیاته خوښه ده، انن فنن ګرمیانو کې جوړه شي. تصویر